ګران ملګری خوږ ژبه شاعر ښاغلي خالد خان اسرت صاحب له هم د هغه په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې ستوري د اسمان ګوته په خوله ورته حیران وټول ستوري د اسمان ګوته په خوله ورته حیران وټول داسې د یادونو پښتنو را سره وجړل او دا مې بېوسي وه چې یو ته مې په ژړا نه کړې دا مې بېوسي وه چې یو ته مې په ژړا نه کړې نور خو ستا د چم لویو وړو را سره وجړل ښاغلي خالد خان اسرت صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي ښاغلی خالد خان اسرت صاحب نو خالد صاحب خو ډېر خوندور ترنم لري نو ترنم پکې پکار دی چې وشي خالد صاحب د بل غزل یو دوه درې شعر ورته وایم ارشاد چې هیڅ غم دې نشته دی د هیچ چا پروادار نه هیڅ غم دې نشته دی د هیچ چا پروادار نه لکه زما غوندې په زړه باندې بیمار نه او د ګلاب ګله زانګه زانګه د ښایست له زوره د ګلاب ګله زانګه زانګه د ښایست له زوره په حال د جوبل جوبل زړونو خبردار نه ډېر او زه خو مین یم په جذبه باندې د مینې پایم زه خو مین یم په جذبه باندې د مینې پایم ته څنګه ژوند دی چې تر اوسه د چا یار نه ډېر او یو غزل درته وړاندې کوم د ملګرو په غوښتنه باندې تا ته که مې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس تا ته که مې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس حال مې د زړګي درته ویلی شوې افسوس تا ته که مې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس ولې به پټ پټ په اور د مینې سوځېدلې ولې به پټ پټ په اور د مینې سوځېدلې ته که مې په مینه پوهېدلې شوې افسوس ته که مې په مینه پوهېدلې شوې افسوس حال مې د زړګي درته ویلی شوې افسوس تا ته که مې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس ته چې په محفل کې لکه شمع بلیدلې ته چې په محفل کې لکه شمع بلیدلې زه لکه پتنګ پې سوځېدلی شوې افسوس زه لکه پتنګ پې سوځېدلی شوې افسوس تس نس پښتانه خواره واره لکه ګلونه تس نس پښتانه خواره واره لکه ګلونه ټول چې مې یو مزي کې پیلی شوې افسوس تس نس پښتانه خواره واره لکه ګلونه ټول چې مې یو مزي کې پیلی شوې افسوس حال مې د زړګي درته ویلی شوې افسوس تا ته که مې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس ستا په غم خفه ستا خوشحالۍ باندې خوشحاله ستا په غم خفه ستا خوشحالۍ باندې خوشحاله یاره که خالد دې پیژندلی شوې افسوس یاره که خالد دې پیژندلی شوې افسوس حال مې د زړګي درته ویلی شوې افسوس تا ته که مې خپل زړګی ښودلی شوې افسوس ډېر ښه خالد صاحب ډېر خوندور کلام د ښاغلي خالد خان اسرت صاحب